بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ويورس ويورس تاسو سره په پاتې ځای د مولوی لاګینګ چینل دا نن موږ راغلی یو د لکی ماروات خوبصورت ترین علاقہ چې دا تاسو په ټاپ باندې ولاړنیو او دا وینیو وګورو دې ته وایي ګلانی فکر. دلته یو فکر شاخته خلک ډیر زیات زیارت وته راځي. دې په مشرق سایډ باندې مین روډ ده، په مغرب سایډ باندې دلته لکی سیمنٹ فیکٹری ته چې کومه خټه جي د مړه علاقې نه د کوم مړه غره نه هغه واړه هغه ده. نو زه تاسو ته نن دغه علاقه ښاوم. دا پورته ټلینار مټه ده، سیګنل یې دي په باقاعده د غره چې هم د ټلینار سیګنلو سرویس ته ده. نور دا وینې تاسو کتای سو چې دا څرنګه ده، دا غر ده. زما کوشش ده چې تاسو ته زه نوي شیان درښکاره کړم چې دا لکی ماروات بیوټي چوره ده او څه شی ده.